نحمده ونصلي على رسول الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زما خوږو سټوډنټانو، نن زه تاسو سره د ملبري چې موږ ورته چوت وایو په هغې باندې لږ ډسکشن کوم، چېرې دا څونه پیداوار کوي او څونه آؤټ پټ دی دی، خو دا خلک اکثر راغونډۍ نه نه وچی. نو د ملک یو ډېر ښکلی پروډکشن چې کوم دی دا ضایع کیږي. نو هر سړی دا پکار دی چې کم سے کم کم شی پروډکشن کوي، که هغه فرض که خرابیږي هغه وچول پکار دی. نو په دې باندې ما دا یو تجربه کړې ده، دا زموږ کره یو شاتوت دی او د هغې شاتوت میجارټي فروټ چې کوم دی نو مخکې میجارټي خراب شوی. اوس ما دا ٹرائی وکړه، دین مخکې ما یو ٹرائی وکړه، رو می سنډل او بیا می وچ کړه، او هغه وچ توتان با زه تاسو ته خوم هم. نو راځي اوس په موږ به د شاتوت د توت نه موږ توتان رسنډو او تاسو به اینه، او دا به زه جمع کوم او بیا به نور ته دمه. نو خلک وایي چې پاکستان ښه کیږي، نو دا صرف په دغه باندې نه ښه کیږي چې یاره مطلب یې سړی کار نه کوي، صرف تقریر کوي، صرف خبرې کوي او اسې مطلب دې ډیټا ډاؤنلوډ کوي. ولې دې دپاره پریکټیکل پکار دی، او هر سړی کا پروفیسر دی او که هغه زمیندار دی او که هر څوک دی چې هغه دا کوشش کوي چې څه آؤټ پټ هغه پروډیوس کی، که هغه بوټی کرلی شي، که هغه د دې نه علاوه غنم کرلی شي او هغه سره ځمکه وي، نو په هغې باندې څه کول پکار دی، په هغې کې سبزی کرل پکار دي. نو دا زموږ سره د ایگریکلچر یونیورسٹی یو کور دی او د دې هاوس نمبر دی 326. نو دې کې دا توت چې کوم دی شوی دی د ډېر وخت نه ما کته، د دې پیداوار چې کوم دی موږ نه دي راغونډ کړی، خو زه ٹرائی کوم چېرې دا توت مطلب دا دی زه دا پیداوار چې ځای کیږي دا د ځای کولو نه بچ کوم او بیا به یو انسان خوري. نو دا خوراک چې کوم دی دا د ثواب کار هم دی، بل دا یې دې سره د ملک اکانومي مطلب مخکې کیږي او ملک هم ښه کیږي، بلکې دا موږ ایکسپورټ کولی هم شو. نو راځئ تاسو ته زه اوس د توتان رسنډم او بیا به انشاءالله دا وګورم. دا اوس موږ به انشاءالله راغونډو او دا به د وچولو ناول به په ګرمو اوبو وینځي، د ګرمو اوبو نه بعد به بیا وچو. نو راځئ دا لوبه ځینې خلک وایي دا که زه هم پیلوي خو د هغې نه بم بیا انشاءالله داسې به نه کړم، کوم ماشي ودوي او هغه داسې اوس دې لپاره زه بالټین وم او هغه بالټین غواړم.
اوس په دې بالټي کې اچوم تاسو وګورئ دا به زه بیا وینځم وینځو سره به بیا پخېږي دا مونږ د جوړو د پراسس وباسو هله کوي پاکستان مخکې کېږي نو اوسه کوم کم سے کم پیداوار کېږي او خلق هغه پیداوار صحیح طریقې سره بچ کئی نا نا توتان دی شوی دی خودی کئی دی خودا دی بچ کول چی کم دینو داری ضروری دی نو او دو دینو مخیم مرس جمع کلی دی او هم تاسو تخیم تی ایر دا دیس پراسیم دی خودا دی توتان دا اگوری دا دا اگریکلچر خلق دا اگریکلچر دی مون وی جی پاکستان دا اگریکلچر بانی دی گنٹی دا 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 تاسو تخیم دا پریکٹیکل دی تخیم دا اگور دا توت با دیا مارکیت تو جی او دا به بازار کې تاسو ټوټل لیدلی هغه ټوټل خلک یا خرڅي او پیسې کې دلته نو دا زمونږ سره ټوټل دا وګوره دا به انشاءالله موږ بیا وینځو او د وینځلو نه بعد بیا نور ته ځو دا به تاسو ته ځو دا بیا مارکیټ ته کېږي دا به تاسو پیسې پیسې ګټل او دا اون آسان دی خو لږ ټینکن پکار دا ما دا توتان وکړه دا وګورئ تاسو دا توتان دي دا ما وکړه او انشاءالله تاسو ته هغه مخکني توتان هم زه ښیم هغه هم وګورئ چې هغه ما لیکلي دي اوس دې وخت کې هغه په دې پوزیشن کې پراته دي نو دا وګوره دا توتانم ما وچ کړی دي نو دا وګوره دا اوس مطلب دا دی مونږ خورو او خلکو لته مونږ کولی شو او د دې پیدیم دي د صحت لپاره مطلب دی دا ښه دي نو دغسې به دغه هم زه وینځمه څنګه مې دی نځلي او داسې مې جوړ کړی دي نو زه تاسو ته دا ویم چې زمونږ بلکل پشای زمونږ بلک په دې وجه پشای زمونږ کنټري چې کوم دی دا اګریکلچر دی او اګریکلچر چې کوم دی دا ډېر غټ پیداوار او د دې انوارمنټ هر قسم انوارمنټ دلته دی هلته دلته هر یو شی مطلب موږ پروډیوس کولی شو او چې څونه مطلب دی کلایمیټ چینج دی د هغې دپاره موږ میتډالوجي موږ ډیفرنټ یوز کولی شو زمونږ اګریکلچر یونیورسٹی چې کوم دی د دې دپاره ریسرچ هم کولی شي خو د اوسه پورې کم چې زمونږ یونیورسٹی ده یا هر یو ځای دی ډپارټمنټ شته دغه شته خو پریکټیکل په فیلډ کې نشته نو زه دې قوم ته د یونیورسٹی والا ته دا ویم چې دا وړې وړې تجربې د خلکو ته وښایي او په دې باندې کار وکړي اوس له شا توت بوټي چې کوم دي یا د توتانو بوټي چې کوم دي نو په دې دغه کې ډېر زیات دي کې پی کې کوم زیات دي او دې نه علاوه که تاسو مردان ته لاړئ هلته هم دا زیات دي خو دا توتان چې کوم دي بې ځای ځي نو دې زمیندارو ته زویم چې دا تاسو ماشاءالله وچ کې او ښه طریقې سره مطلب دا چې خشکې کې نو دا خشکه میوه ده دا تاسو میلمه دپاره مې استعمالول شي او تاسو د دغه دپاره نو دا یو وړوکی غونده کې ویډیو ما وکړه او تاسو ته مې شو کړه چې دا پوزیشن دی او د دې سره موږ انکم لیول هم بڑھولی شو ایکسپورٹ هم بڑھولی شو او د دې سره سره موږ د دې نه پیسې مغستی شو او هغه پیسې بیا موږ سره کولی شو او انویسټ کولی هم شو. والسلام.